سنت طریقہ دادا چې او داس د اطیف الله په شکل باندې کینه په چا باندې اطیف الله داد ادب مظاهره ده او یا دار په خو په سر باندې کینه چې دا خېټه دې زنګونونه داسې هغه شي ولګیږي ورسره دا خېټه دې وړه شي او چې دغه سې لاسونه کېدې خېټه دې ځان پرېږدي بیا نو خوره راکاږه علیه مړې دې نه وایا وبه قال حدثنا محمد بن قاسم قال حدثنا سفيان عن علي بن ابي قال سمعت ابا جهيم رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا اكل متكئا وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى رضي الله عنه قال حدثنا ابي عن مصعب بن سليم قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه يقول سمع النبي صلى الله عليه وسلم خرج اليك وجدته ياكل كما وهو مقعن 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 معنا نبي عليه السلام هي ادى اكل باني داس جرشيو اقبال التام في طعام باني داس نبی علیہ السلام اقبال تام روٹی تے مخ کڑے وا دق حالت کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پورا کا اگدا کو ہویا ابھی ہی قال حدثنا موسی بن اسماعیل قال حدثنا حماد و صاحب بن قنانی عن شعیب بن عبد الله بن عمر عن نبی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا كل متين قد ولا يرضى عقب رجلان ہویا باب فی الاکل من الصحابہ او گورا داوی قال ما رؤي رسول الله صلى الله عليه وسلم ياكل متفن قط ولا يتاون وفي ما ولا ورسد پیغمبر علیہ السلام نن بشل نتل لورسد نبی علیہ السلام رجلان دو سڑی معنا دارا زیاد سکے چ دو کسان بن نبی علیہ السلام نے ورسد نتل لا دا غایت تواضع پیغمبر علیہ السلام وا نبی علیہ السلام بپا مشکی ملک ربانی مخیہ کی دلنا بلکہ نبی علیہ السلام بد دین و رسط للا یا پا صحابو کی بدا روان نبی علیہ السلام خوی عدد پیغمبر علیہ السلام ناس کی ولالکی پا خوراکی پا تلولکی داد جوابی رو متکبیرینو دا غی پشانتنو غی پشانت بنو ورسط با نبی علیہ السلام نتللا بلکہ نبی علیہ السلام پا وسط جمع کی بروانو یا با آخر کی بروانو تواضعانا یا با پا وسط کی پیغمبر علیہ السلام و سلام روانو نبی علیہ السلام مخ کے تھللنا باو دے پا بیان دا خوراک باکی دا اعلا دا اوسط دا چا سبحینا سبحا کا کاسی تیوے لکی گی کاسی تیوے لکی گی سبحا اول جفن دا وڑا کاسا بے سبحا دا بے مسکل دا بے فسیح فدا نورو چې غټیږي نو دا هغې ته ویل کېږي نو دا سبحا د دې وړې کاسې نه چې غټه وي هغې ته ویل کېږي مراد اطراف دي فإن البركة تنزل من أعلاها أعلان أسفلت داخلي سرنا خوراك دا مكة سرنا خوراك مكة دا دينا معلوميكي كدلتا بركة دا طعام دا نازليكي دا أعلا فسر باني بركة نازليكي كروتي لما تكلي سرنا مخرا أطرافنا خورا دا بركة فسر نازليكي ساتربتا دا رازي معنا دارا چه هر سڑے دی خپل طرف کی خوری هر سڑے با خپل طرف بانے خورا که آگا که یو رویت کرا دی برکت نازلی گی فی وسطی ہی دینا معلومی گی چه برکت دو وسط کے داخلی گی دلتا رویت کرا لچه دنو کو اعلا کی آگا داخلی ابن ماجه یو رویت نقل کرے دی آوی وسط کے داخلی گی وسط دا افضل دی دا اعدل دا مواضع ری مینس کے داخلی گی وسط او مین دا مین چیوی دا اعلاوی دا اعلا کے داخلی گی او دا دی طول طرفون وسط اغا اعلاوی التا وسط داخلی گی خوراک دا جوانی بنا جائز دی دا وسط نا دا مین نا مخرا دا ما تا روٹی دا کاسا کی خود لیشوا او خوراک کے دا خپل طرف نبکی خپل طرف بلی چا طرف کی بلاس نہ ہوئی البتہ میوہ دا دکہ دا روٹی ٹول یو شانتن او پاتشو میوہ دا میوہ کا بلی چا طرف نہ راخ دے دکہ آگے کی فرق وی بازی روغی بازی خراب وی بازی خی خراب وی بازی غٹی وڑی کد بلی چا مخی نہ راخ لے تا دا پارا خورا کی جائز دے
خروټي د بری چا مخ ناغستل خول دا جایز نه دی. آیا وبه قال حدثنا ابو عثمان الحمصي وقال حدثنا ابي قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن يعني قال حدثنا عبد الله بن مسلم رضي الله عنه قال قال للنبي قصاب يحملها بعض الرجال يقال سنور کسان ودا وچتولا يقال لها دي تغرا ويل كدلا غرا فمانا دي سپين سردانون دي آغو دي كاسي و نو دا دم رغت كاسا ويا فلما أزحو كلبا جدي داخل شو پا وقت دوحا كد ساخ تيم كي ويا من بيا وكو نو دا كاسي براولا ويا وقت سر دا فيا پا دي كبا روطي ما تا كدشي وفلتفو عليا صحابه كرام وفي بان راجم شو بنوٹیا بنوسیانو پینڈا گر کدی نہ ثابتی گی اذان تر جو پڑھ لینی شی اویا فلما کسلو جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلچی دیر شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پم رک بوئی زنگون مانے کی نہ سیدا دیکھ چ کسان زیاتی گی اگے تے وزیہ پریری تا سینا جو کسان زیاتی گی تو نورم پتن فلن کی یار کورا گرا سرو اویا فقال ابو محمد کی شرف قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی جعلنی عبد کریم ولم یجعلنی جبار متکبر و سرکش اللہ نے مگر دونے ویا زروا زروا نا مراد اعلا دے پرید یو بارگو اللہ برکت پا کیا چاہی سر نا خوراک مکوا ہاں دا سے مکوا ذکر کا دا چار اطراف نا خورا البتہ کا سر کے وقعی نا خوراک ہوگا آخر کے وقعی سر لگون دی راکش کا آگا خوراک چی دنو کوا عرب مول سی خبر خود یو بخی اگر آخر کی نظر کمزور شو چاہتا کہ وہ مجھ سے عالم نے میدل اگر وہ چچی دعوت تلاڑ غروب تپوس کو چچا بازار سروڑی بولے کہ سشی نے یہ چرگوٹے نے مجھے تو وہ نظر نہ لگے دلا ویدا پخیس پخیز ماں طرف تک ویدا پخیس پخیز ماں طرف تک نو کہ دگا دیتی وہ پخیز راکا گی مجھے سرا جان تا راکا گا خوراک بد خپل طرف نہ کہ کہ وہ سر بانے وا سر بانے کا خبر دارا کہ دا پیڑ نہ داغی سر لگ دا سی آغش وہ ہڈی رہی سر بانے اور تواچ اور ہر سڑے خپل طرف نہ وہ خرا خلی اور خپل طرف دے چیزیں نکری پا سر نہ بخورا کو اگر نے کہ سر بانے کو آگے نہ بم وہ خرا خلی نہ وایا وبه قال حدثنا سعيد بن منصور قال حدثنا ابو معشر عن هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقطعوا اللحم بالسكين بين يوم السني الى عاجم وانحسوه بين وهم وامره نو اگر داویا مقت کوئی وقت پچڑے باندھے چڑے باندھے ابن جوزی دار ویت پہ موضوعاتوں کے ذکر کھڑے دے نبی علیہ السلام دے گڑ وقت پچڑے باندھے قطع کھڑے دا امام بھائی حقیر ویت راوی سے آگوی تفرد بھی دا ابو معشر مدینی چیز متفرد دے دا قوی نہ دے بل رویت کرا دی پیغمبر علیہ السلام آولی دل امیہ آگوی عمر ابن امیہ زمری وی عمر ابن امیہ زمری وی ما نبی علیہ السلام ولی یستد من کتف شات فی یده فدعی الی الصلاۃ فالقاها نبی علیہ السلام دا غخ او ور وسکین الذی کان یستد بیا چاڑے او ور زو نمال می کی غٹ پٹ دا یا کچھ دا یا غٹ دا کچاڑے بانے کاٹ کے کاٹ کا ولی جائز دی با زین کی دا سی دیش مل مانی وی غیر آواز تنور کی گٹ چیزن جنو سرکئی اغا پخے مختلف رواجو نہیں اگر ٹول گڈ چیزوں مکمل آگے کے داسی چاڑ سر زین کیوں کی مال گا پکی وا چی آگے نہ با ٹول گڈ سرکی سرکی اولو خنک لندی کی دی گڈ برا بند کی لگا بس کے بند ہے نو ار سڑی سر چاڑے بھی جانتا جی کم دے دے پخی کاٹ کوا جانتا چیزیں راخل اخرا نو دگا سے کاٹ کا بولو بے دا جا اس دیدا صحیح دیدا روا دی بول او بعد بے دین ہم پسی اخوات تیرشی دا گڑ دین لرے مرے سی زونا ٹول سی زونا تینا اوبا سی صفیہ کی چی صفیہ کا وری جی بینزلی وی آگی مسالہ و ہر سی ورطا برابر کری دا گڑ پا دی خیٹا کے واچی او بے مضبوط آگا تار چی اور سو زینا آگی سر وگنڈی آگی سر وگنڈی دا وری جی دی گڑ پا دی وقت کی دنن مال تا پخیشی مدی دارے چی کل دا تار تینا خلاص کی دا سی یا خوشبوی تینا ریش او دا سی مدی دار دا سی خوشبوی تیرا ہو دی دکه ده وقت خوشبهی و ده ورجی او آل تا ماغه ده وقت که ده پخشیوی آقا بیده ده دورت نشتا مال ته خوری پا چمه چه ارسالی دان ده پلیت که واچه و او لگ گرد را کارت که او چیده نو آقا ورسا را کیه ده او دان تر چیده نو بیخ پرم باب ده پا بیان ده ناس تا که بچا بانه مایدی بانه مایدی بانه آقی که بعد آقا شیوی چه مکرو ده
داسي سيزونا پکې وایا او به هی قال حدثنا عثمان بن شيبة قال حدثنا غسيل بن هشام عن جابر بن مرقان عن زهري عن سالم بن عربي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اي دا حديث کې ټکي پاج ون حسو هو وخه په غاخون شکوا او دکه دې خلق دې مونږ صدقه غاخون نهس اطراف د اسنان ته ویلې کې نګورا حدیث تا گورا شریعت تا گورا او نن سبا علماء خواص دا ذکر کی چیتا دعوتی لارشی چرکڑ سر سر چرکڑ آغاوی دا چرگوٹے وی آغی مرے نو خود دکا چی سرشی دیر لا سرشی لیگی نا کنا ایستا گورا وزر نو خود ایستا گورا خودی مسلمان خودی اللہ در کرے بیا خود در کرے اور چی بیسی تاوی گی را تا وقت یو چمچ سرنیونی بل سرشی لی داس تو چال سر اشے کاٹ کے اوکھرو پگا خون بانے کم ہو کہ خونڈی ری پیمان ہوئے پگوا خان سیو راوا خلا چدا سے مزے دار تک سر پوخ سیوی اور جدا کا خون اب کے دن کے دا ابو کے نن سے چھڑت ناری کی دا وہ گورا اور چال بانے سیو کاٹ کا چال بانے مزہ کئی نہ دا سیو کے واخون دے برابری اور تدا سیو دا خون بانے خورتا سے خون کئی دا ابو دا خلو بدی دا ابو نہ ڈکی دا سے سیو پزے با دا ابو تیرے چاڑ سر کاٹ کی ابو پہ گور کی شبی اب دم رخوان کی مزہ نہ کی کئی کا نہ کی دکا سے وہ خام دا یو چمچ سر نیوری بل سر دا سر آکا جی راکا جی آغش لئی نو تو خودی مسلمانا دا چمچا دا یو لک نسواریانو پہ خلو کی گردے دلے دا آگے نہ بات تا تر آگلے دا لاسونا دی خپل دی وینزلی دی دی صفا لاسونا دی پدی بانے وخرا واحنا خورکنا غاخونو اللہ در کڑی دی خدا چا خپل غاخونو دی پردینا دا سینا دوکی تا نیزی کلن دی پریوزی فا اینو احنا وامرو اے میعدہ بانیم خود پریوزی میعدہ کے سقل نا پیدا کئی مرے کم خود تیری گی دا معلوماتو کا کم غوخا چا پا غاخ بانش لے لگا لگا شلی گی کنا آگا خود تیری گی او چمچا کلا لگاوی کلا دیروی آگا چا والی مرے کی بدی بنا آیا عن الجلوس دا متعلق دے بچا پورے پناہا پورے وایا على بطنه مانا دارا اے پر مخی ملاسی خورا کے دا مشابہت دا اہل نارو سر دے یوم یسحبون فی النار على وجوہم ذوقوا مس السقر حدیث دلالت کی بدے بانے خوراک بدگا حیعت بانے نکے جہد تبنا مکوا میدا دے دا سے چی جنو لند شوا ستا مرے دا اعضاء اندامونا میدے بانے زور راولی نو دا پا وزا طبعی بانے باقی پاتے کی گینا لگا زور چی ورکی گیڑی تا دا سمک بانے زور ورکی دا سے نو دا میدم پا اصل وزا بانے باقی پاتے کی گینا نو دا تا تا تاوان رسی دی طریقہ بانی خوراک مطا آیا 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 وبه قال حدثنا هارون بن زيد بن ابي زنقاي قال حدثنا ابي قال حدثنا جعفر انه بلغني زوري هذا الحديث باب الاخذ باليمين يعني معنى دار شد حديث دا ابن زبر ابن برقان دین دی اور دل ہے زوری نہ بلکہ اگد زوری نہ رسے دل ہے واسطے باندھ راغل دے خود چا واسطے دے واسطہ معلوم نہ آیا باب الاخذ باليمين باب دے بیان خورا چکے پخیل آسمان دے بکیا وایا وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا سفیان عن الزهری قال اخبرني ابو بکر بن ابي لله ان عبد الله بن عمر عن جده بن عمر رضي الله عنهما وعنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال اذا اكل احدكم فليأكل بيمينه واذا شرب فليشرب بيمينه فان الشيطان ياكل بشماله ويشرب بشماله دا بعض په مجاز باندې حمل کړی دی شیطان خپل دوستان حمل کوي په دیوانه چې په غسلاس باندې خوراک وکي شیطان چکم دے دی اولیاء دوستان انسانانو نا پا دی بانے حمل کی چے پا گسلات بانے خوراگو کا تا دا پارا کرامت عزاز دادے چے خیلات بانے خوراگو کا دا نعمت غیر نعمت کی پا خیلات بانے فرق راولا گسلات دا ازاد پارا دے خیلات دا نعمت دا پارا دے بل رویت کرا دی نبی علیہ السلام ہی خوراگ دے نکی تا سنے و تن پا شمال بانے سکاک دے نکی و تن پا چا بانے پا شمال بانے کتا صدا کارو کتا سی اولیاء او شیطان آسی مانا در شیطان اولیاء پا دی بانے حمل کئی دین معلومی گی سنت طریقہ دادا خوراک سکاک پا خیلات بانے کوا گسلات بانے نیول را غسل او خولل چیز ندا مکرو دیا آگا صورت کی جو عذر نوی کا عذر بی نو بے پروا نلری
بیمار لا زخمی دے او دینا ما سوا بے کراہیت کے نشترے پکی حدیث نہ معلوم اشوا اغ افعال چه مشابہت دا افعال دا شیطان سر رضی آغی نزان و ساتا دی حدیث نہ معلومی گی نہ راغلی دا اکل و شرب دا چانا دا شمالنا او دا نہ حقیقتا دا پا تحریم کی دیبانی حرام دے لکا بعد علماء وی خو جمہور محدثین مفسرین آغی وینا دلتا دا شیطان محمول دے پا ظاہر باندے دا شیطان خوراکی شیطان دا پارا لاسو نمشترے پخیمشترے پا دی کے مذکر و مانس دوالشترے دی حقیقتا خوراکی پا ید بانے حقیقتا خوراکی او سو گئی نا دا پا مجاز وستی آری بانے حمل دے مباد علماء وی نا آغی خوراک نکی دا آغی خوراک چی دے نو بیول دی بیول دی حقیقتا دی خوراک دا نکی ابن وحبوی شیطانان دا پارا مختلف اجناس خالص جنیات نہ خوراک کی نسکاک نہ نکاک دادا سے ہوا گوندے او بعد جنیا دا سری فعلو نظارے کا کلو خورا اسکاک کے نکاگان بہی توالو تناسل دا ٹول سی زون کی دی مختلف اجناس نو ہے و بہ ہی مال حدثنا محمد بن سلیمان الوین قال سلیمان بن بلال عن ابي وسنا عن عمر بن ابي سلمة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم خذ مني ما سمع الله وقل بيمينك وقل مما يليك فهم في ابي لحمي شبا وبه قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن علي عن عبد الرحمن بن اسحاق عن عبد الرحمن بن معاوية عن عثمان بن ابي سليمان عن صفوان بن امية رضي الله عنه عنهم قال كنت اكل مع النبي صلى الله عليه وسلم فاخذ اللحم من العظم فقال اني العظم من فيك فانه ما ادوك يا واغست دام شلولا فلاس بان نبي اذن العظم فيك نزديك ادوك يا خلطا غاخون بان اخرى فان اهن وامرو دا په معده باندې ما سانه پریوزي او په مرې کې هم ښه پریوزي او ښه کته روان وایه نبی علیہ السلام خو څه شی عراق عراق به نبی هغه اډوکې ته ویل کېږي چې هغې باندې غوښه وي لږه غوښه پرې باندې وي یو خو سپا اډوکې لکه مخکینی لاسونه یا پخې وي هغه اډوکې چې وي هغه غوښه ته وباسي هیڅ شیب کې نه وي اډوکې لږه غوښه پرې وي یو یا اډوکې دی بعضې پوس اډوکې غاښونه دي خپل دي پردي نه دي هغه چې ته غاښو ورکې هغې نه هغه مازه سیزونه را وړي هم ډېر مزیدار خوندور وي ډېر مزیدار خوندور وي هغې باندې زور وکړي هغه چې راوځي ډېر هم ډېر خوند دي هغه چې توی کړي یو داسې اډوکې بالکل تک سپینې لکه دا د نلی د لاس اډوکې دی غوښه تېر به نشته رې دې اډوکې باندې د زمري وسنه کې ستا واپس وسه وشي دا اډوکې خوراک به د مرغانو دی د چا دی مرغان مرغانې څنګه خوري مرغانې دغسې خوري لکه دورته چې روټۍ خوري څنګه سي ازمۍ دغسې ازمۍ لکه دورته چې روټۍ ازمو که دومره اډوکې څومره دومره مرغه خوړل شي څومره اډوکې یا دا څنګه خوري هغه داسې خوري مرغان تم خو الله حس ورکړی دی دا اډوکې واهلي پنجه کې بره رواني رواني جاز بره روان دی روان دی بار وچت لاړ هغه ځای نه اډوکې په یو کاڼي باندې راوغورځو درون اډوکې چې کاڼي درې شي هغه بس میدم میده شي هغه اډوکې داسې پرخچې چې جوړې شي نو هغې د پاسه وینې بېته ترې شي کښېني وګوري چې پرخچې چېرته تللي دي یو دا ده یو دا ده هغه م وخوري دا م وخوري څونه چې پیدا کړي هغه په دې طریقې باندې خوراک وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو داود بهذا الاسناد قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يعلمه الزراع قال نبی علیہ السلام زیرا خو خولی پخی گی خو وخی مزیدار دا ازاد نجاسات و نمل ری دا در پخی گی پنی بس سر نوری وخی تا و سم فی زیرا زار ور کلشو نبی علیہ السلام تا پا زیرا کی برو سر ترازی و کان یرا ان الیهود هم سموهو یهودیانو چی نبی علیہ السلام تا زار ور کلیو پا زورا کی زار یا چی ولیو نیل مستیا کلیو نبی علیہ السلام تا صحابه کرامو برو سر ازی در تا خذا و یهودنا نبی علیہ السلام روڑی تا کنی جو خلو تیا کلی مڑی وچا تا کلی صحابه دیر او خورا گو کی بس خذی را اختلا یرام چقی دا ولی دیب کی دا دی خونه ولی آرام چقی خمتلا ولی دا ولی دی زار بکیا چا ولی اگر ولی تا تا سپتا ولی گلن
نبی علیہ السلام ویلے ما دا نوڑی و چتکڑا دا وخی اغیر آتا ویلے چا ما مخرا ما کی زہر وی بیلکل زہر میں چولیو اخزم چالاکو ولی دا چولیو وی دید پارا میں چولیو موالے کب درو جن پیغمبری خمر بشی در نخلاص بشو او کرشتین پیغمبری نو زہر نو بجی اللہ و ساتی نو اس پتا ولگی لی رشتین پیغمبری نو زان پی نخلاص بعد روایت کردی و صحابی روٹی خوڑی لیو اگا وفات شو بداغی په مقابل کې د خدای پیغمبر اسلام کې احساس کړي دا ورس سرویت کې راځي او بیا کې دوبای دوبا کدو ته ویل کېږي کدو سره محبت ساتي دا د نبی له سلام دې سره محبت دا پیټه کدو نه دغه کدو یا ولګيګا مېدا مېدا کا مرچک مصالحه زیره هر تر کې واچو برابرې کا خیر دې غوړي کڼور نه کورنی غوړي دي هغه کې سم مزیدار پوخ کا یو طریقې دار بلدار خیب کوخ کا پی پکی واچوا معمولی شانت چینی پکی واچوا آغا ولن حلوا غن جوڑا کا چمچ پکی واچوا خورا دیر مزیدار کدو خورا کے ثواب دو کم سڑی میلما را گلے ہو کدوی ورطا پوخ کڑی چھ کدوی پوخ کڑی آغا میلما مای رانشو چھ میلما دا کدوی را تا پوخ کڑی آغی ویلی چھ دا چھ شیدی بے دا کدو دے یو کدو خورا خو ثواب دے دا پا گیڑا کی سنا وی داوی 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 آغی ویلی یارا چرگ دے پوخ کڑے پر چ ما گیڑا کی لتی وانا ولے چرگ وے جو سنا وے نو مطلب دار چ دا نبی علیہ السلام دا خوخ دا سبزی جاتو کی دا خوخ دے کے ڈھیر زیات پے دیری ڈھیر مرضوں دا پارا علاج دی وجہ نبی علیہ السلام خوخ مولے وے چور سرا دی وایا و بہ ہی مال حدثنا کا ابی و مالک انا اصحاب ابی اللہ کی میں ابی طلحہ نا و سمعنا سن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہم یقولو ان خیاطنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غور خوروا هغه کې چې دنو دوباون کدو او قدیدن هغه لحمه وخو د چا ټوټې د لحمه غخي او تشي او مرتا عرب د عادت مو سمجلته د عادت نشته فلغه خنو چي پرچونو کې کی دي بجلی په باندې لاړ شي به یو د کې خخي بل د کې خخي ټول خراب شي یی دې ډیر اسانه طریقه دا وچولو عرب وچولم څنګه وچه دا به نری نری کې داس دمر دمر نری بیا کی هغه کې بخ کافی ډیر مال گواچی وا بچے بیا په لخت باندې چې وچه لخت یا رسی کې واچوا دا په خپل وچیږي وخت تیر شي وچیږي مېده مېده کا بیا کې کل پخې شپې نه پوګو کې خشتا کا سحر پوری پستم شي مال گم تینه لاړش دا به خونس شي کې کوي دو سیزونو ډیر مزیدار را دي یو دار نری وریږي او دا غوخه د ګړي دا پکې واچې دا خاص کر پختی آغا غٹے غٹے پر کی دا سی خوشبیدار مزیدار تی یقین پا خودی ہو کا چھے دی کیم کی دا بان دی کیم کی او دی سرک کی تیرے کی خوشبی بدر ترازی دم را مزیدار خوشبی تی نخیبی دیر خوندور رازی او یاد آسی مٹی وری جی دی کی خر دیر آوا چھے دی کی پخا کی دا غٹا وفا دا مزیدار رازی وہ چھے دلو طریقے دا سی دا یو آجی سی بو آگوی دا غوخ بانے سچ چل کوی تاسی مالمون کی دا کا چل کو هغه ویل زمو مو چکه ما طریقه مې ورته وښودله بل اخراغ هغه خو خرابه شو ولې مال څنګه دې وچه کړې وه بیا ما خو داسې ټوټه ټوټه کړه مالګه مې واچوله بیا مې په رسۍ باندې واچوله په سیره مې پې باندې څادر واچوه چې مچان پې کېنی نه مال حاجي صاحب الله دې تا ته هدایت وکړي مالګه تا چې ته مچ لیدلې چې مالګه سټله چې مالګه دې وچوله مچ خو نشي راتله مچ خو لاړ ختم شو او مال گم کم اچولی و بیا سادر پی اچولی هوا پی بند کړی او ټول خراب شو نه نه مال گ تاسو چې تلی دلې چې مچان په مال گ ټول شي نه کنه په مال مچ مال گ نه تختی نو دا سی بد نه کې چل بس دکې ګور او د دین بل طریقې اشته نه هغه دا چې ته دا غو خواهلی دا په یو غټ دیګ یغه کې واچ غټ دیګ خډی نه غو خواچ دا مال ته او خوټه او خوټه او خوټه او بوبو چکی بیل کل دادا خپل چې نه دا غوړي دوه خینه وي دا وبو چې کی مېده شي وازه پکې ختم شي چې وبو پکې پاتې نشي تار تار شي دا غوخه به هي د سې وچې کې چې سن څونه دی وسوي چې وبو پکې پاتې نشي هغه راواله یو ټیم کې سشي کې واچو غوړي پکې واچو غوړي کې دا غوخه ډوبک چې سار وختي راځي من راته ته یو دوه چمچې راو واسه انده یو ټماټر پوخ کو دا غوا په کې واچو کړس کړس تر سره تر سره بس بیت دو منټه کې بدا تیاری کې خرو راځه دی بیا اسانه طریقه اوه
قال انس فرايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتتبع الضباء من حوالي صحبته. ايه نبي السلام با چدن هو تابع کېدلا د دوبا د چار چا پیر د کاسې نه کدوب سي پیغمبر اسلام ګرځېدلا وایا علم اغل وحقيق دوبا وي هميشه ما دما کدو خوخو د محبت شرعي د وجنا یاد دی وجن نبی صلی الله علیه وسلم دا کدوب سي تابع کېدلا خوخو دی وجن تمام دا خوخو وایا باب بیا کې سري دي باب د په بیان د خوراک د چا کې سرير کې اغه روټي چې خوروا کې ماته کې پيو کې ماته کې یوسس کې مات کې به اخره عرب دا بہترین رواج دا روٹی بے ماتا ولا او بے بیوز یا خوجہ سرید ویلے کی روٹی خوروا کے ماتا کی پیو کے ماتا کی یا سرید من الحیث وی مانا تشری کجور دا پنیر دے اگی کے غولی واچے سیز واچے اگی کے روٹی چی جنو دا ماتا کی حیث اگا تو عام تے بیعر نیر شدو خدا مسلمان حیث اگا تو عام تے ویلے کی دا سار کے سوگرہ بیتو کی بے سیدہ یا ملگر راضی ما څنګه غاړه چې راولي چې هغه په یاد کې چلک ځان سرور کې خلاص شي نه نو هغه تو عام چې هغه جوړ شوی د تمر نه د خرما نه د پنیر نه او د غوړیو نه هغه ته ویل کېږي حیث او هغه قال حدثنا محمد بن حسان السيدي وقال حدثنا مبارك بن سعيد عمر بن سعيد رضي الله عنه بسر الدين اي كلام عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان احب الطعام الى رسول الله صلى الله عليه وسلم سرير من الخبز وسرير من الحيث ګورم مرتي ماته کې دا ډیر خوندور چې خوروا جوړه کې داسې اندازې باندې غوړي پکې هغه جوړه کې کورکمان ادرک زیره تور مرچک اندازه پکې واچې غوښه پکې داسې لږ شان د ډیرې یو دړې نیمه دړې غوښې دې کې بهترینه خوروا جوړه کې بیا روټۍ ماته کې او بیا دا خوروا پکې راواړې او دا غوښه د پاسه راواړې داس سری شو یا مارته ویلې روټۍ ماته کې پی واچې پکې خورت پی باندې واچې دا کوچان جوړی بیا غی باندې پورنی غوړی واچ جوارې وی دې خوان نه وونه وایا الله ابو الله ابو الله ابو کی کرانیه تکلوری تو عام تنفر بد تو عام نه نکې تنفر کخوری وخره او کنی خوری می خوره او تو عام نه بد نفرت اظهار نه کې وایا او هی قال حدثنا الله انه محمد بن بیلی قال حدثنا زهیر قال حدثنا سیما بن محمد قال حدثنا قلیص بن محمد عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وسال امرا وقالين من الطعام طعاما تحرر منه فقال لا يتخلجن بنفسك شيئا ودي نگر دستا پزل کی یوشے زارعت فيه النصرانیہ چ مشابہت پاگی کے جن نصرانی سروی کت شکے یا پاگی کے مشابہت دروبانی سر دے مانا دادا ستا پزل کی ضیقت در نشی حرج در نشی زکت پا حنفیت بانی حنفیت آسان دے کچی تا شک کے نو پزان بانی سخوال کے تا مشابہت بد روحبانی سر را دی آغی پزان بانی سخوال کے والا وایا و البانی ها دی اغا دابی تولی کی گی پچی خوری گندگی خوری دی اغا اثر چکم دی پا وخا کے پا پیو کے ظاہری گی دا یو سور دی بندکا نو آغی نباد زبحکا تی دا بدبوی تی نلالشی دا آغا صورت کی چی وخا کے بدبوی وی کنی نو پروان کیا او دمر بند کا چې دې غوخه صفاشي او بیا ذبح کا خصاحب د فتاوی کبرا و یو تر سو پورې چې چرګا مخلا تدری ورځی بندنه کې یا جلال الله سورځی بندنه کې دې عقل روان دي اگر کا کله کله خور خورا کو نو دا جلال نه د پروا نه لري نو دې عقل کې اختلاف د علما و دې خورا کې روان دي چې سورځی بندنه کې دې هغه چې دنو اثر تن لاړ نشي چې غوخه مزیدار شي دا قول دی امام شافعی رحم الله دی امام ابو نفر رحم الله جمهور علماء وی که غوخه دی اخوله مکروه تنزیهی دا بعد شوافی وی دا نهی دا تحریم دا پارا دا دا قول دی امام احمد رحم الله مراغلی دی او حسن بصری رحم الله اغا وی خوراک دا غوخه دا جلالی بیخی جائز اغا باغ نلری خوراک چیز نو جائز دے دا یو قول دی امام مالک رحم الله مراغلی دی و بهی قال حدثنا عثمان و ابن شیبه قال حدثنا عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الجلال في الإبل أن يركب
باب دے په بیان د خوراک د غوخه دا سونو کې اسونو غوخه دا څنګه دی کې اختلاف د علما و دي چې اسونو غوخه دا جایز دی که جایز نه دی. امام شافعی جمهور علما سلفن خلفن دا ویدا مباح ده دی کې کراهیت نشته اسونو غوخه خورا. امام احمد رحم الله دا مسلک دی. اساق ابن راوی امام ابو نیفر رحم الله د بعض علما و یو طائفی د علما و عبدالله ابن عباس حکم امام مالک امام ابو نیفر رحم الله هغه دا وی چې د دې غوخه خوراک دا مکروه دی، حرام نه ده غوخه خوراک دا مکروه دی. دا حدیث چې دلته ذکر دی ابن سیرین عطا رحم الله اسد ابن یزید سعید ابن جبیر امام شافعی دا حدیث دلیل نیولې چې وګوره اسونو غوخه خوراک جایز دی کنه. دې حدیث کې نبی علیہ السلام مونږ ته اذن وکړه چې غوخه خوري. امام ابو نیفا امام یوزعی امام مالک رحم الله ابو عبید هغه وی دا مکروه دی خو کراهیت کې به اختلاف دی. احناف کراهیت تحریمی وی بعد کراهیت تنبیهی وی. فخر الاسلام ابو معین اغي صحیح داره چې دا کراهیت تنزیهی دی. امام ابو نیفر مولا دلیل قران کریم آیات دی والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا رب العالمین احسان ذکر امتنان ذکر احسان ذکر کہ اے اسونا قچر خر ددی وظیفه لترکبوها وزینا دا خائص دی دیوان سوری اسمان روان کړه ڈرک ڈرک او درب درب او سونه خوندر کی بر ناس تی دیوان همدا سے قچرا باندې ناس تی تیرا دی علاقو کی بر کرم کی جت په خاډی لري دیا چې قچری دا بارونه و په وړلا نو غیبا قچری شاته چې نو روان غیبا ڈرک قتل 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 دا ور پته چا روان خون ورته ور وس احناف دلیل دار چې دا عقل دا اعلی منافعو نو رب العالمین څنګه امتنان احسان ذکر کئ په اعلی باندې نه په ادنا ذکر کئ چې رکوب دی کده دې خوراک جائز وي نو رب العالمین به ویلو چې دا تاسو خوري نو عقل څنګه پرې خل امتنان احسان کړي په ادنا باندې. احناف د پاره دلیل حدیث د خالد ابن ولید رضی الله عنه دی اغه نهه عن اکل لحوم الخيل والبغال والحمير. ابن ماجه تو حوی نسی ټول روي ذکر کړي او امام ابو داود هم ذکر کړي دي دې ته سکوت کړي سکوت دلالت درزا ده سکوت دلالت درزا ده لیکن منګه ويو دا حدیث دلت امام ابو داود ذکر کړي دا منسوخ ده او بل دا حدیث متعارض ده دا حدیث د جابر رضی الله عنه نو بل داره چې مبیح و محرم په مابین کې ترجیح راشي ترجیح حرام ته ورکی نو دلته وګوره او بل والخیل والبغال والحمیر د قچرو د غسر از ذکر کړی دی د دین هم د دې معلومیږي چې د غوښه خوراک چې دی نو دا یا حرام مکروه تحریمی دی یا مکروه تنبیه وبه قال حدثنا سليمان بن وهب قال حدثنا همام بن عمر بن دينار عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن قوم الخمر واذن لنا في لحوم الخيل. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام بن ابي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن قال ذبحنا يوم خيبر الخيل والبغال والحبيب فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البغال والحبيب والغنم ولم ينهنا عن الخيل. وبه قال حدثنا قال حيوان قال حدثنا بقية عن صور بن يزيد عن صور بن يحيى بن مقدام بن معطي قريبا عن ابي عن جده عن خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن اكل اللحوم. اول حديث دا الجمهور علماء الشوافي ودليل دا حديث دا احناف ودا فار الدليل والبغال والحمير زاد حيوان وكل ثياب من السباع بعض بيان اكل دا ارنب كي دا خرغوش كي. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حماد عن هشام بن زيد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال قلت غلاما حزورا ذو غلام مالكما ندي وجنا حزورنا حزور اغ غلام تولكيكي چوخا اغ قوي شي بدن قوي او طاقت والاوي ندي ته چي دي نو دا ولكيكي نو نو معنا دادا كذب بلوغ طرف دل نوما هو غوها متلك شيء وقريب ما هو يا بس وقت عنا بلقش ويدوها فما سمعي وريت ميكا غورا تدي خرگوش هو بيجاني دي تولي خرگوش وين تدي غوغونه دا پشان دا خرغون دي غر غر خرگوش دا خرغوغونه انو دا خرگوش ارنبا
دلتا طريقيه خلا فشويتها وريت ميكا هدي طريقم دور تاول دك ديك وبو واچه دا وخه ډیر نرمه ده دا سي تي خي شاندتي خي پي شي به خوان نظر يدي امدغه طريقه ده دلتا طالبان هو يدي وزيرستان ماغي ويلي دعوت کو دعوت کو پاغي کال کې دو دعوت درې دعوت یو کړه دو کندغه خرګوشان دیا براو موتی دعوت کوي ممک وي مک وینا کوي مې ته چلو خو مری دي دو طریقې دي بدغه سيزونه پکې واچ او بو ورته ونخې او بو وانه چوبه دي واچول دا به دا وخه نرم شي خو یې پیا شانته او وخه مرچکه خو مارل معمولی مرچکه واچو دا درک او سيزونه او زیرو کور کمن یو شبر شب کې واچو تور مرچکه دا کې واچو امغه کې ټماټر پیا ولړا لړا مغه کې پخ یار مونږه کتاب وکړ وان چاغي به لکم خوان کول نیوزل چې مونږه خوراک وک نو بل دلویل دا دعوت به بیکو دومره خوان دې کړو مال نه تکلیف مکه وي تکلیف مکه مطلب څه شي دا کار به وکي به یو میاش بعد به ویلی ودا سي دعوت دې به ورغل نو تقریبا نو دا شدي شويته ها او یا به سیخ را واهله لک زری ګورا دا شرشم و تیل با پیبانی ہوا ہی دا غوخ بانی یا شرشم و تیل کی بیگان غوخ اگا نرم کا سہاری سیخ کے ورکر غوخ با تاس نرم پا خی دکا شرشم و تیل دا سوزیگی غوخ بے سوزیگی نا کام دا سی کباب جوڑے غوخ با سوزی خوما سی کلکوی پخیگی نا نو دغه طریقہ باندی نو ورتے کی اگین بادی اخری ورہ فشویتو ها فبا عصا معیابو تلها عجز مؤخر د حیثیت ویل کیږي دا پتونونه د پیغمبر اسلام ته ویل نو یا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقبلها ولم يردها دا دلیل د دې چې خرگوش خوراک دا جائز ده بیا چې هغه صحرایی وي او غرشي وي داسې مزیداری پهلواني هغه به ځان ته خوند نه وایا وزعم دي ویل انها تحيض ددي ارنب چکم دي حيض را دي نو حديث دال دي فجواد عقل دار نه باني زکه نبي رسول سلام قبول کړي دي دا دویم حديث سره د ذعبنا دلالت په کراهت باندې نه کيا دا و انها تحيض دا ذکر پیغمبر اسلام یو خاصه چې ذکر کړي اظهارا لحالت هل عجيبه عجيبه حالت نبی علیہ السلام ذکر کی مراد ذکر تحریم نه دی ګورا باو دی په بیان د خوراک د سیم سره کې ایا سیم سره چې د خوراک جایز دی او که جایز نه دی سیم سره پیژنې یو خدا خادمی ورته وای یا صحراګانو کې خړه شانت هغه وړی دا سیم سره به داسې غټه وي داسې خړه شانت وي دا د مار سره مقابله کوي نو دې ته سیم سره ویل کیږي خړه شانت وي کلک مضبوط تا چیزان و سرمونی وی او چه سوری که ننو دی دا لکی پوری چه سمر مضبوط قوی سڑی پنج خخی کی زور وها وها را بستلی نشی به دمر دا مضبوطی پنج خخی پخوانی خلقو بچه غلا کولا دا غط سیم سره با پیدا کن یه دی ملاکی با رسی واچا ولا دی با دی دیوال نا افا دا اوور دا ولا دی با ال تا پنجی یو دی که خخی کلی دیوال پوری دی با پا دی رسی خطل خطل پا دیوال سر تا وخطل افا دی بڑا توپو وار دا دمر مضبوطی پنجی لری دا سیم سارا دا دی خوراک سنگ دی زمان کو مذہب بان جائز نہ دے گونا آیا وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن قال له أحد أتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سما واقفا وأذوبا فأكل من السم ومن الأرض وقرا داوي چکم دینو دستشیو پیغمبر سلام ته چا هدیه راوړه هدیه نبی علیہ السلام ته راوړه د څه شي سمنن غوړي و کورنی و آقیتن پنیر و مصیبت بیر شو و آزوبن او سیمسارا دا دری سیزونه چا هدیه ورته راوړه لکنن سبا پنیر راوړي کورنی غوړي راوړي او کبان راوړي کبان او کبان کې ساده چا نشه میشه چې دنه د پکې نه وي اوه کدا حرام وي د پیغمبر اسلام بدی سارخان به خوړلې شوی نه وا
ما نبو خور النبي صلى الله عليه وسلم خان باندې منغا ويو مايدا چه تو عام پی باندې کې دي سيانه من الارض دي ته من ديل د سمال مايده دا ویل کیږي دا دلالت کوي په اباحت باندې چې د نبی له سلام په دسترخوان باندې خورل شوی دا نبی له سلام منع نه ده کړی او بل روایت کې راځي نهى عن اكل الزب نبی له سلام منع کړی دا که اومنما دا نهي متأخر دا غایت ما فی الباب دا دی حمل د اباحت او نهي دوار یو راغلی دی اباحت و حرمت دوار راغلی دی فچ کل تعارض دی اباحت و حرمت ریشی فیقدم الحرمت علی الاباحت حرمت پی اباحت بانے دا مقدم دی دی ورست اختلاف را روان دی ورست لم ینها نبی علیہ السلام منع من ذکر یو خوراک من ذکر نوایا وبه قال حدثنا قال نبی مالک بن علی بن شهاب بن عبد الله بن سهل بن حنیف قال لا اله الا الله رضي الله عنه وما هو قال ابن الوليد انا دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة بودي ابي صاحب محمود محمود ورت شی هوا نوایا قال الى رسول الله صلى الله عليه وسلم مایل شو نبی علیہ السلام بی دید خوراک د پارا نوایا قال ان سوری لا دی بی ميمونة احبن النبي صلى الله عليه وسلم ما يريد ان ياكل منه فقال هو دا حرام دی نبی علیہ السلام علی اللہ تو چوئی اباحت دی سمسرے مباہ دے نو دی وجن آغی دگا دلیل نیسی بعد وی مرخص دے بعد علماء وی اصحاب دی نبی وغیرہم بعد چی جن مکرو گنی دلتا نہی چی جن راغلی دا خودلتا احادیث چی راغلی دی واری چی پی باحت دا اکل زبانے نو منگوی دا منسوخ دی پا آغا احادیث بانے پا دلالت دا تاریخ بانے ذکر نسا چه کم راغلی موجب دا چا دا حضر وی دا متاخر وی دا موجب دا اباحت نا ذکر اول اباحت وی آغی نبات منوی دا سنی شکی دلی چه اول منوی آغی نباحت اب اباحت وی نو اخذ پا چا بانی پا حضر بانی پا منع بانی دا اولاد او دا ممکن نده چه موجب دا اباحت دا متاخر وی دا موجب دا چا دا منعی نا ولی ذکر پا دی صورت کے نسخ مرتین راضی او نسخ مرتن واحدتن وین مرتین ولیکنه لم یکن بی ارد قوم فاجدنی فا اعاقه نمین دکا مال رچ مادی لربت گننا تبیت میتین نفرت کیا قال خالد فاشتررت هرا مکان ملزان تفاکلتون ام خوالالا ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ينظر تعجبا تعجبا ما تکتل جسنگ سیم سر لے خلی لگیا وی وبه قال حدثنا عمر بن علی قال حدثنا خالد بن حسین عن ابن وابن عن ثابت بن ودیعہ قال كنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ثابت ابن ودیعہ ندی وجنا دا ودیعہ دا چی جنو دیا مور دا پلار نمی بوری دی پلار نمی وایا منگا پیو لخ کر کیو منگ تا رسی دل وی سیم سرے لکو لخ کر کی ایچی تا کبانو نیسی سیم سرے رات رسی دل وایا آل بشوید من حضر بن خاتیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضعتو بین یدی خالق فاخذ عودن لرگی واغسل فعود بیا سبوتی وشمار لیو دوادری ثم قال به نبی علیہ السلام لئن امتن بنی سائنون مسخت دوابن فی الارض و انی لادری ما تفتنشت ایو دوابی یا دابا کم دابیوی نو قالا دابا کم دابیوی نو ثابت ردلان ہوئی فلم یا کل ولم ینها نبی علیہ السلام خوراکم انکم منیا منکڑا دی رویت کی او دغر رویت چی را دی دا ممسوخ ہو دا دری ورد و نزیاد جون نکی نبی علیہ السلام وچ بنی اسرائیل مسخشی ہو نو معنا کی دی شاغین بعد سیم سری جوڑی شی خو جواب دار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کلا کلا بد سیزونو خبر ورک مجمل اغین اور سو بیان ہو دجال متعلق وئی ک دجال لا غزی به مقابله کوم انا حجیجه اغین بعد پتہ ولا گلا چدا اخر زمانہ کی روز نزول دی صلی اللہ علیہ وسلم نمخ امدارنگ اول پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا دلتا علم ورکل شو پا مسخ بانے خدا علم ورتنو چھ ممسوخ لا یعیشو چھ دا دری وردن اخا تا جن دا نکی دا جن نکی دا علم ورتنو بے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نم منع کری نی خوراک کری زب بل رویت کرا دی نی خورما نی حراموما بل رویت کرا دی نبی علیہ السلام خوراک نہ دیکھے دا طبیعت دا وجنا
لکه د باد د غرو خلوي او بي لدلې نیو یاغي ته چې مې وسم کېني اس کو جسم سره دی ورته خو نه خو په طبيعت نه لګي حرام نه دي. نبي له سلام ته دی وخت پرسته شي وحي نه وراغلي او منګه وایو نبي له صلوات و سلام منع کړي. نبي له سلام دلیل دلته حديث کې موجود دی په نهي باندې. امام محمد رحمه الله په موتا کې اختلاف راغلی دی. زمنګ رائے دادا چې منګ وایو چې مستیم سره بنو. امام ابو نفر مولا د حمات هغه وی کې د ابراهیم نه خاینه هغه د حضرت شیر دلنهانه انه اهدی لها ذب حضرت شیر دلنها ته چا سیم سره راو نبی له سلام ته راو. نبی له سلام ته پوسو کو د خوراک پناه عنو نبی له سلام منو یو مخره سایل رغلا چا سوال کو خدای مو بخسرو حضرت شیر دلن حاسم سارا و آغا صلح آغیت ورولا. نبی علیہ السلام ورطلی تدعی میها من ملا تاکولی خلق تا آغا شیر ورکی سوال چی خپل نکر آغیت ورکی مانا دارا مو ورکوا اگر حضرت شم پر انو خلق خوراکتا بیٹی سوال گریتی مو ورکوا. بل رویت را غلی دی دا مرسطنا دا حارسنا دا علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ انہو نوحی ان اکل زبی و زبع جلت امام ابو داود هم دا روایت نقل کرده اکل دا زب او دا زبع دوار نمانا شوی کوک دا مخرا روز تا روان بابن فی اکل زبعی التا با دا دی حالت عجیبه ذکر دا مخرا او سیمسرین هم دا دی نمانا راغلی ولیکن روایات مختلف راغلی بعد احادیثو که حل راغلی بعد که حرمت راغلی اگر ویچ حل آگل پیغمبر سلام اباح زب اولا تدبیق بدا سے ہو بعض رویت کی خورا بعض رویت کری نها رسول اللہ سلام حضرت شیر دلنا خورا تند پری نو تدبیق بدا سے ہو کہ نبی علیہ السلام اولا سیم سر مباح کڑی وا خو نبی علیہ السلام خوڑے لینے تقض زورا وی تبیت میں تینا نفرت کیا عذر پیش کا پیغمبر علیہ السلام وی دا زماد از مکہ دی قوم کے نشترے فاجدني فاعافه ندی وی نماز ما تبت نفرت کی بے نبی علیہ السلام تردد ذکر کا کی دیشی اغه بنی اسرائیل کے مسخشی اندا سیم سریوی ندی شکلو نہ جوړ شی نو ندی وجنا نبی علیہ السلام نم من وکڑا نی چی دین سو کا ویل چ اوخرا نی من وکڑا نو دا په حکم دی باحت اصلی کیو بیاغي نو رس نبی علیہ السلام بے منع کړی دا نفسوار حرامن دا بیاغی نبات حرام شوی دا توجیز ذکر وکا پا دی کی تغلیب دا حضر دا پی با حد بانی منعتا ترجیح ورکڑا چی با حد بانی ذکر اول منعی اغی نبات ای با حدی نا اغی نبات منع را دی دا سنا اول منعی اغی نبات ای با حدی بیا منع را دی بیا خو نسخ مرتیم ندی آیا وبه قال حدثنا محمد بن وابي قال قال الحكم بن نافع حدثه قال حدثنا ابن عياش عن قوم بن زرعة عن شريح بن عوف عن ابي بشر الخولاني عن عبد الرحمن بن شبل رضي الله تعالى عنه عنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن اكل لحم الضب فبقي اكل لحم الضب حبارة ستوي لكين اي يوم الغدي مذكر مؤنث دوال حبارة ويلكي لا يوم الغدي دا هوا کې ډیر سخت علتل کوي پخې غټې دي قدمونه لرې لدل دي دا غاړه چې کوم دا داسې اوږده ده رنگ چې دی نو دا خړ دی غټوالی دا په د بتې او د چرګې او د دې هیلې په مابین کې د چرګې غټې چرګې نه واړه ده او دا دریابو کې چې بتې نو هغې نه غټه ده هغې نه څنګه ده غټه ده دې ته ویلې کېږي حبارا څه ویلې کېږي حبارا نو چې زیړي غون منډي او تریوي هغه څه شي نارنجي نو دې نه څه شی جوړ شو دا زاڼه یا ساڼه خو د زاڼې او ساڼې مابین کې فرق دی دا زاڼې ساڼې دې کې هم فرق دی زاڼه چې ده هغه یوازې نه ځي قطار جوړ کړي خو په طبیعت اندازه باندې رواني دوه درې پنځه لس لواني لیدلې دي او دا ساڼې چې دي دام دي خو دا به یوه یوه پیدا کیږي یوه یوه
پیدا کی دا سانی به د زانی نه معمولی شانته وړی دي نور دواړه خړی دي او نور دقه سی دي دې ته زانی وای او سانی ویل کی او دا ډیر قیامتی شی دی ګور دا ډیر قیامتی دی دې قیامت الته پته لګیږي چې ته بنو تلاش دا یو زانه حیران شي چې هغه قیامت درته وای ته چې دا څومره دروغ وای مونږ یو ځای کې تاسو کو دا پوسودی ودا پشپک شپک لکنی ولی ودا आवाजونه چې دین ډیر مزیدار کئ دا چې مونږ هغه ته ویسو جوړ تا هلته نور ځانی پینیسو دیوانه دومره ځانی نیولې کی دا ډیر ماهر ده پدې کې आवाजونه کئ نور ځانی ځان ترا کاد هغه خلزی یو میاش دو میاش تیری یو لکنه نیولې تر 15 پیته لک روپې پورې دو درې میاش کې خل پیدا کئ چې څومره ځانی ونیولې هغه وروړي به خرڅی جيت زانا ويلي نوا وبه قال حدثنا الفرد بن سهم قال حدثني ابراهيم بن عبد الرحمن بن مهدي قال حدثني بريم بن عمر بن سفينة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال عملت مع النبي صلى الله عليه وسلم لحمه بارا زاني خوراكو دا جائز دي خلق ساتلی دی خو خوری نه ځکه دا ډېرې قیامتي دي دومره غټې غټې پکې شته دی چې یو دانه الاله کې لس کسان یې خلاصولی نه شي دومره غټې غټې مضبوطي مضبوطي دا پکې شته دی اللهم صل على محمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلیات من گناهون معاف کی تقصیرات معاف کی یو ملگره دی اغی بیمار دی وی اپریشن دی اللہ کامیاب کی ورد طول پریدان جوڑ کی بیماران جوڑ کی طالبان فاضلان علمان کی یلا تطلا دا مصیب دا مشکلات و پریشانون وساتی رب العالمین احادیث مبارکه و ناس تا مطالعه تکرار دکول ویل د ټولو توفیق مون ته نصیب کی یا الله تبارک و تعالی سبق کې دا خبرې زمونږه کمی کی یا الله د ادب مظاهره د ټولو مونږ نه ښکاره کی د احادیث د بیادبی نه مونږ ټول وساتی وصلی الله تبارک و تعالی